پخیرونا ویر از مراد سعید مراد سعید چرته دی خاغلی مراد سعید چرته پټ شوی دی او خاغلی مراد سعید اوس چرته ټریس شوی دی او څومره زر دی ګرفتارېدو والا دی د ده د ګرفتارۍ سره به د ده مستقبل په سیاست کې او په تحریک انصاف کې د ده مستقبل په ماضي کې خو موږ ته پته ده او په حال کې چې مراد سعید صاحب د عمران خان صاحب جاننشین ګڼلی شي یا گدی نشین یا داغه وروسته خان صاحب نه صرف ګڼلی شي بلکې خان صاحب پخپل هم ویلي چې د پاکستان تحریک انصاف راتلونکي قیادت به د مراد سعید په لاس کې خو چونکې مراد سعید د نهم مئی د واقعاتو نه پوره میاشت د پاسه میاشت شوه چې ورک دی او ویډیوګانې به هر حال راځي ویډیو پیغامونه اډیو پیغامونه راځي مراد سعید په خیبر پختونخوا کې د عمران خان نه وروسته تر کافي اندازه ځوانانو آیډیل دی او قبلې بتوي لیډر او پنجاب کې هم کېدی شي دغه اکسپټنس وي مراد سعید ته د ځینې خلکو په خیال یا زما دا تاثر دی چې که د لیډرشپ کې کم رکاوټ په راتلونکي کې د تحریک انصاف په لیډرشپ په پای کولو کې کم رکاوټ راتلی شي نو هغه د عمران ریاض خان په شکل کې ځکه عمران ریاض خان یو اکسپټډ اټ ناټ تی منی که نه منی خو هغه یو باقاعده د تحریک انصاف حصه ده او باقاعده د تحریک انصاف یو ځوان یا نسبتا ښه لیډر ګڼلی کېږي عمران ریاض خان کوم چې جرنلسټ دی خو هغه د هغه اسوسیشن داسې ویلی کېږي یا کېدای شي زما دا تاثر وي چې که هغه باقاعده جوین کړي پاکستان تحریک انصاف نو هغه هم په دویمې درجې په قائدینو کې راتلی شي او مراد سعید دپاره یو رکاوټ کېدای شي ځکه پنجاب بیس پہ کېدای شي مالی طور اوس ډېر سټیبل هم دی سپورټ پہ هم ادروایز وي د خولې جوګاړ مګاړ هم ښه لګولی شي خو بهرحال دا یو بیل قسم تاثر دی زما مراد سعید ګڼلی کېږي او خان صاحب پخپله وچې دی به د مستقبل لیډر وي نو بیا خو موږ ته د خان صاحب خبره اورېدل غواړي خدای مکه که خان صاحب جیل ته لاړ شي خدای مکه خان صاحب نه اهل شي خدای مکه دا د ژوند او د چکر وي او هر وخت څوک په دې دنیا نه پایي خدای دې ټول لوږه ژوند ورکړي خو ګویلی شي چې د خان صاحب نه وروسته به تحریک انصاف جاننشین چې به وي د خان صاحب نو هغه به مراد سعید خان وي اوس مراد سعید خان چېرته ورک دی تاسو پوهیږئ چې جاوید چودھری یو کالمسټ دی زیرو پوینټ په نوم باندې کالم لیکوي ایکسپریس سره لس پنځلس نه زیات کاله خو ماته یاد شي او زیرو پوینټ کې هم د شل برویش کال نه ماته یاد شي موټیویشنل سپیکر هم دی انالیسټ هم دی او قسم قسم تیریانې هغه مارکیټ ته راوړي هغه وایي چې مراد سعید چې کمی ویډیوګانې جاري کوي نو دا چېرته په واشروم کې ریکارډ کوي په داسې حالت کې چې نلکې کولاو کړي یا د کموډ هغه اوبې پریس کړي هغه فلشنګ چې کوم هغه بټن د هغې والي چې د اوبو شور راځي او یا شاور لګولی چې د اوبو شور راځي او وایي چې دا کار دی په دا ویډیوګانې دی په واشروم کې ځکه ریکارډ کوي ځکه چې د اوبو د دې شور سره د ده د لوکیشن پته ونه لګي یا څوک د دې قابل نشي چې د ده لوکیشن ټریس کړي اوس د ټوټۍ لګولو سره یا د شاور یا د دغه کموډ د دې بټن د بوهلو سره چې کوم شور پیدا کیږي مصنوعي غوندې د لږ وخت لپاره یا ډیر وخت لپاره په دغه شور کې کم وی پی این لګېدلی کم سافټویر لګېدلی چې هغه ډایورژن پیدا کوي هغه په لوکیټ کولو کې یا په ټریس کولو کې رکاوټ پیدا کوي نو دا ساينټیفیکلی چې زه څومره پوهیږم زما چې څومره انډرسټینډینګ دی یا نورو خلکو چې کوم ریئکشن ورکړی دی نو ماته په دې کوم خاص خبره نه ښکاري خو مسله دا ده چې جاوید چودھری یو موټیویشنل سپیکر دی او موږ خلک دا سنسنی خیزی خوښو یعنی داسې یو مختلف انګل نه خبره کول د مختلف انګل نه یو معاملې ته کتل لږ ساینسي غوندې رنګ ورکول لږ جیوفینسنګ اوس کېږي یا د ده ټریسنګ کېږي نو د دې ډایورژن دی وایي چې په دغه نلکه باندې دی اخلي یا دغه کموډ باندې اخلي یا په شاور باندې د اوبو په شور باندې اخلي نو دا قسم سیزونه بیا لږ هسې ښکاري نو عامو خلکو ته موږ غوندې انپړه خلکو ته چې یاره واقع دی کې بس خبره وي دا خو جاوید چودھری دا خبره وکړه حالانکه سو ساينټیفیک ایویډنس زما د معلوماتو مطابق ماته نشته یا ماته نخکاری څومره چې انډرسټینډینګ دی خپل حساب سره چې کوم تاثر اخلم چې ګنې دا واقع څوک د ډایورژن پیدا کولی شي او څوک د ټریس کولو نه بچ کولی شي دا عمل کنه خو هغه وایي چې د دې باوجود هم ډېر ټریس شوی دی او ډېر زر به گرفتار شي نو اوس مراد سعید څومره زر گرفتاریږي د جاوید چودھری زیاتره پیشویانې یادغه سیزنې نور دي چې هغه یعنی درست نه ثابتېږي بهرحال ځنې نور هم شته خو د هغې نمونه نه اخلمه جاوید چودھری یو موټیویشنل سپیکر دی او موټیویشنل سپیکر سټوری ټیلر وي ښه سټوری ټیلر وي
او خر ستوري ټیلر بیا ستوري میکر هم وی یعنی د ځانه هم قصه جوړول شي په هر حال او دا چې په سکول په دور کې د شپږم نو واخله د نه هم لسان پوری هغه وخت په دا انټرنیټ او نور کتابونو میتابونو ته اکسس ډیر کم وو یا موادو ته کنټینټ څنګه جاوی چودري زمونږ ائیډیل وو خو جاوی چودري او زما غوندې کس چې بیا په کوم موضوع پوهیږي نه لکه ساينس او پاغې کې بیا وزری اوږدی یا پاغې کې لاس وی په پردي کار کې داسې کار چې هغه خو دا هم کلکولیټډ وي جاوی چودري کدا قسم پیسې کوي نو هغه هم پوهیږي چې دا زه په کوم بنیاد دیمه یا ښه دي یا خراب دي خو په دې حساب سره کلکولیټډ وي چې ویورشپ او ریډرز دا خوښي یا واچرز یا ویورز یا لسنرز بهرحال دا قسم ستوریانې چې دي هغه خوښي هغه اکسپټ کوي هغه مني او لږه سنسني خیزي لږه تړکا لږه مساله دا چې وراچوي نو بیا خلک مني نو دا د ده نوې یو تیوري ده ساینس یې څومره دا مني دا په جیو فینسینګ کې او په ټریسینګ کې څومره رکاوټ دغه ډایورژن څومره ډایورژن پیدا کولی شي څومره رکاوټ پیدا کولی شي د دې پته به جاوید چودري ته یا به هغه چا ته چې څوک په دې ساینس باندې پوهیږي خدای دې وکړي چې د مراد سعید سمیت ټولو سره زموږ ټولو سره ښه معامله وشي او د هر چا دپاره اسانۍ پیدا شي نو ماته په هر حال په خپله کومه پته نشته چې مراد سعید چېرته دی یوې میاشت نه ورک دی خو جاوید چودري وایي چې اوس ټرس شوی دی او ډېر زر ده چې گرفتار شي او د قانون منګولو ته وسپارل شي بهرحال د مراد سعید سیکنډ ټایر چې کوم لیډرشپ دی د هغې دپاره خیال دا دی چې مشکلات په راتلونکي وختونو کې ډېر سیوا دي خدای دې وکړي چې اسانۍ ورته پیدا شي د ټول د وخت راټولو دورې